من سره په خبرونه کې څوک دی په هغې مره پدر مثلا دوست نداشت که مکتب بخونم مگه مکتب نخون دهقانی کو کار کو چرګ باندې زتا فرشته کو ما غم لاړ نه وځه خدای له فرض مرزه فوسی او چرګ شد دندار دندان نداره اشکم داره استخوان نداره تو خانه باشه سپوږمۍ نن شپه اته بجې